السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه ماته خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ یې. الله مو خوشاله او آباد ساته. ملګرو ویډیو سره پوره وګورئ، ویډیو به سکپ کوئ نه. که ویډیو مو سکپ کړئ نو بیا تاسو په دې ایډیټینګ نه پوهیږئ. او که چېرې ویډیو مو خوښ شي نو ویډیو سره لایک کړئ. او که چېرې تاسو زموږ د یوټیوب چینل ته په لومړي ځل راغلي یئ نو پلیز زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو زه د ویډیو طرف ته تاسو بلاړ شئ. ځان په یو اپ د پیکسارټ دا پیکسارټ اپ به ځان لپاره ډاونلوډ کړئ. دا به سمپل تاسو اوپن کړئ. صحیح شوه چې دا تاسو کله اوپن کو دلته کې واپس د سر نه کېږه. ما چې تاسو زه پوره طریقه وښیم دلته کې په ما وخت یو پیک ایډیټ کړو نو د هغې وجې دا اوس ما سره دغه شانته کې طریقه ښیي. تاسو کله دا اوپن کو تاسو ته به داسې انټرفیس راوړي. دلته کې به تاسو لاندې به جایم په دې اپشن باندې کلیک واخلئ چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو په دې ځای کې به تاسو ته لیکلی دی آل فوټوز. په دې آل فوټوز باندې به تاسو کلیک واخلئ او دې ځای کې به تاسو ځان له یو پیک خوښ کړئ. په کوم پیک چې تاسو جوړوئ هغه پیک به کلیک کړئ. د هغې نه پس دلته کې لاندې لیکلی دی افیکټس. په دې افیکټس باندې به کلیک واخلئ او دلته کې به تاسو چې کوم دی کلر به سلیکټ کړئ. لاندې دلته کې تاسو کلر به سلیکټ کړئ. دې خو به راشئ په دې کې دلته کې تاسو دا آپشن چې کوم دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. دوباره پرې بیا کلیک واخلئ. دا به پوره سو ته راولئ. چې دا سو ته راوستو هغې نه پس دلته کې بره دا د برش ته آپشن دی په دې باندې به کلیک واخلئ او دلته کې به تاسو په دې یو آپشن باندې کلیک واخلئ. چې په دې هم کلیک واخیستو دا به چې کوم دی مونږ دغسې لږ راکم کړو او دا پسې هم لږ راکم کړو. د هغې نه پس به دا پیک دغسې راغټ کړو. په دې مخ باندې چې کوم دی اوس به مونږ ګوته راکاږو. دا مخ زموږ ډېر زیات سور شوی دی. همدې نه مونږ دغه کلر لرې کوو په مخ او په یختو باندې. صحیح شوه. تاسو کله دغه شنتو کو دا غنه پس به دغه بر ټیک مار دا آپشن په دې باندې کلیک واخلئ او دوباره په دې ټیک مار باندې کلیک واخلئ. چې په دې هم کله کلیک واخلئ دوباره په افیکټ باندې کلیک کړئ او دوباره بیا راشي دغه کلر به دوباره بیا سلیکټ کړئ. صحیح شوه. چې دغه کلر هم تاسو سلیکټ کو دوباره په کلیک واخلئ. دا بیا دوباره سو ته راولئ. بیا په دوباره دغه شنتي زړه طریقه به سره دوباره بیا وکړو مونږ. صحیح شوه. بیا موږ چې کوم دا کلر به اوس دوباره بیا کټ کوو نو تاسو په دې باندې کلیک واخلئ او دا به لږ راکم کړئ دغسې او دا به هم لږ راکم کړئ. دا به دغسې اوس به موږ دوباره دی نه دا کلر چې کوم دی دا به کټ کړو. خبرو چې تاسو کله دا وکړو د هغې نه پس بیا په ټیک مار باندې کلیک واخلئ. دوباره په ټیک مار کلیک واخلئ. بیا نه بیک شئ. بیا به دوباره په افیکټ باندې کلیک واخلئ. اوس به موږ چې کوم دی د کپړو کلر چینج کوو نو دې خو به راشي او دا یو آپشن چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې هم کله کلیک واخیستو بیا به دلته کې بره په دې آپشن باندې کلیک واخلئ. په دغه برش په دې آپشن چې تاسو کله کلیک واخیستو دلته کې به تاسو په دې یو آپشن باندې کلیک واخلئ. دا یو چې کوم دی په دې چې هم کله کلیک واخیستو دلته کې به تاسو په دې یو آپشن باندې کلیک واخلئ. په دې باندې هم کلیک واخیستو دا به چې کوم دی پل دا په پل غټ کړئ او دا به چې کوم دی دا وړوکی کړئ. صحیح شوه. او اوس به دوباره مونږ دا پیک چې کوم دی دا به راغټ کړو دغسې. اوس به مونږ صرف په دې کپړو په دا شرټ چې کوم ځای کې اغوستی دی په دغه باندې به ګوته راکاږو. صحیح شوه. چې دغه کلر مونږ چینج کړو. صحیح شوه. نو زه ورته ګوره تاسو ورته ګورئ. زه دغه شانتې کوم تاسو به هم خپلو کپړو سره دغه شانتې طریقه وکړئ.
مګر چې تاسو کله دا وکړو دا غنه پس به تاسو خپل پیک چک کړئ چې تاسو نو بار چرته کې کرر لګیدل په باډي باندې یا بار بیک گراوند باندې نو هغه به تاسو بیا خړل کوي څنګه به خړل کوي خو به دې باندې کلیک واخلئ په دې به تاسو چې کلیک مو واغستو دا پیک به رازوم کوي دغه سي او دلته کې تاسو کته شو سره په دې باډي دلته کرر لګیدل دا موږ خړل کوو دغه سي نو تاسو دغه سي بار کرر لګیدل هغه به دغه سي خړوي سي شو ون پیک به چې کوم دغه به چک کوي مګر تاسو کله پیک خپل چک کو او کلر هم ته خړ کو بار چکم کلر لګیدلې دا غنه پس به تاسو په ټیک مار باندې کلیک واخلئ او په دې باندې دوباره بیا کلیک واخلئ او دا چې تاسو ګورئ په دې کې تاسو ځان ار یو کلر چکم دی هغه بیا واخولای شئ صحیح شو نو زه په دې کې دلته یو کلر خوښ کما ما مثال درګو دا کلر خوښ کو بیا به تاسو دوباره چکم دی په دغه بر اپشن باندې کلیک واخلئ او په دې کې تاسو کته شي مون سره چکم دی لګ ټاکي ښکاری نو په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ پر پنسل پر اپشن په دې ټاکو باندې به تاسو لسی ګوتره راکړئ صحیح شو یا ټاکي کم دی دا تاسو نه پاتې شوی چې دا تاسو سره مکمل هغه شي صحیح شو ختم شي دې ځکه موږ سره موږ دغه پاتې شوی دی خمرور دا غنه پس به تاسو بیا پر ټیک مار باندې کلیک واخلئ بیا دوباره پر ټیک مار کلیک واخلئ دا کار خو زم غو شو دا غنه پس به تاسو بیا دا شلو کوي چې دلته کوی تاسو کلیک کوي په دې بیوټي باندې په دې بیوټي چې تاسو کله کلیک واخلئ خو به راشي او دلته کې کړه سکین ټون په دې سکین ټون باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په دې څنګه تاسو کلیک واغستو په دې ځای کې تاسو اوس لاندې په دې اپشن باندې دوباره کلیک دلته کې تاسو دا یو کلر چې کوم دی دا سلیکټ کړئ په دې کلیک واخلئ بیا په دې اپشن باندې کلیک واخلئ چې په دې کلیک واغستو دا به تاسو لګ راغټ کوي هغه سي او دا مکمل پول راغټ کوي دا به اوس کوم دی مونږه دا کو صحیح شو اوس په دې مخ باندې کوم دی په دې مخ باندې یختاو په کینره راولو او نور دا مخ چې کوم دی دا برید بم پریدو روزا او سترګې دا پریدو نور چې کوم مخ دی او لاسونه دې باندې مونږه دا لاس راکا ګوجې دا کلر دا زموږ دغه چې کوم دی صفاشي صحیح شو پس به په ټیک مار باندې کلیک واخلئ دوباره په ټیک مار باندې کلیک واخلئ او بیا دوباره بیوټي سلیکټ کړئ او د خو په راشي د سکین ټون چې کوم دی په دې باندې دوباره کلیک واخلئ بیا به دوباره د پسره د سیستم کوي صحیح شو خمرګور دغه پس دوباره به اوس موږ چې کوم دی په دغه مخ باندې به دغه هند کې د ګوت راکاږو چې د مخ نورم صفا شي
خمل ګور داغه نه پس به تاسو د شو کې په بیوټي باندې به دوباره کلیک واخلئ او دلته کې به د خورا شي په دې کې هیر کلر چې کوم د لیکل دی هیر کلر په دې باندې تاسو کلیک واخلئ چې په دې تاسو کلیک واغستو په دې کې اوس مونږه د یختو چې کوم کلر دی دا مونږه چینج کوو صحیح شو نو د بل د قشنتي صبر کوي چې دا د قشنتي اوپن شي بل د کې تاسو په تور کلر باندې سلیکټ کړئ کلیک واخلئ او دا چې تاسو د خوراوري نو کلر چې کوم ډیر زیات توري دا ډیر زیات نه توروي نو بس اس معمولی لګ بیا خورم لګ معمولی برا زیات کړئ چې لګ کلر لګ تور شي هغه نه پس به تاسو بیا په ټیک مار باندې کلیک واخلئ بر په سر کې چې کوم ټیک مار دا هغه نه پس به تاسو بیا شروع کړئ پس به تاسو دوباره په هیر کلر باندې کلیک واخلئ صحیح شو سر پر کلر باندې کوم سر دا کلر موږ بدلو په دغه باندې تاسو کله کلیک واغستو د ته بیا صبر وکړئ او دلته کې په دې کې اوس موږ بیا سلیکټ کوو د خبره شي او دا سور کلر چې کوم دی دا یو مو سلیکټ کوو چې دم کله سلیکټ کوو دا غي نه پس به تاسو بیا د شو کو جلاندې په دې باندې به کلیک واخلئ او چې په دې کله کلیک واغستو دا به سي راپول کوي صحیح شو دا په پسې راکم کوي هغه سي دا راکم کو بیا دوباره په دغه کلیک واخلئ دا به راغټ کوي او زموږ چې کوم دی شوندو له کلر مونږ ورکو صحیح شو دا اوس لږ زول نورم راغټ کما او دا لاندې نه پس لږ راکم کوي هغه صحیح شو دا غنه پس چې کوم تاسو د خبري اپشن باندې کلیک واخلئ په دې باندې کلیک واخلئ او چې په دې کلیک واغستو بار د سر کې چې کوم کلر لګیدا دا بخړ کوي دغه صحیح شو چې دا خلکو دا غنه پس به تاسو بیا دا بار اپشن چې کوم دا بل غړغټ کوي دغه صحیح شو مکمل به غړغټ کوي سو ته به بوزي زیات به دا غنه پس په ټیک مار باندې کلیک واخلئ دینه بیک شي چې دا غنه بیک شو بیا دوباره په ټیک مار کلیک واخلئ دینه بم بیک شي چې دینه بیک شو بیا به خو پکې راشي او دلته کې پکې دا دلته کې اپشن تاسو خیمه دا یو اپشن چې کوم دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ صحیح شو ډراو چې کوم اپشن په دې باندې تاسو کلیک واغستو بیا دوباره په دې ډراو باندې کلیک واخلئ په دغه ډراو به دوباره کلیک واخلئ چې په دغه کلیک واغستو تاسو کته شي تاسو په دې چلو کوي سیمپل به تاسو په دې کې دوباره چې په ډراو باندې تاسو کلیک واغستو دلته کې تاسو دغه یو سلیکټ کوي اس کې تاسو کته شي په دې کې دا یو چې کوم دی دا یو سلیکټ کوي دا به وړو کې کوي صحیح شو تاسو کله ورکو کو دا غنه پس به سیټ لاندې لیکره په سیټ باندې تاسو کلیک واخلئ بیا ته به کلر باندې کلیک واخلئ چې کله تاسو په کلر باندې کلیک واغستو تاسو ولته کې په دې اپشن باندې کلیک واخلئ چې په دې کلیک واغستو دا براولای دی چې به دا غشي فټ کوي چې دا فټ کو بیا به دا راغټ کوي خپل دوه غوته په ذریعہ باندې تاسو په دې کې واسي ضرب نشان ورکړئ چې کله تاسو ضرب نشان ورکړئ دا غنه پس به تاسو دلته کې لاندې په دې اپشن باندې کلیک واخلئ او دلته کې به دا پالتو چې کوم دی دا به تاسو څنګه خلکو دا څه صحیح ده دا غنه پس چې کوم دی تاسو بیا بیک شي غسی چې کله بیک شوي تاسو کته چې څنګه ټیک تیار شو دا غنه پس به دغه تبر په سر کې ټیک مار باندې په باندې کلیک واخلئ او بیا به دوباره چې کوم دی ته کې دی اسکه سیټ دغه شي په دې باندې تاسو کلیک واخلئ چې تاسو پیک تاسو سره په ګیلری کې سیو شو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوی ویډیو مو خوښ شوی ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن ته کلیک کړئ په حال باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي نو اسمه لرکه اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بای بای